اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور 25/12/2020 باندھے نور زمین ولی حکیم خان سکنہ اٹکی پل کورنا داغلا رپورٹو کو چمن چا رشتہ داروں کے رتلیو ورن تالو واپس چرالو ور چا مات کڑے وزن کو تو پل روڑے دلے دے اور داغے بلڈری یو پی ایس سنا رقم دا وړه دې دې کې مون د فایار او د در پټوم واغشتو په هغه باندې په د افسرانو جناب دی یوسف چا صدا په حکم باندې ټیم جوړ شو د سپیشل انویسټیګیشن پر زمان هندي سپیشل په نگرانی کې ما جو خشه د سچو شقدر او سیایو سره غلام سروه خان سپیکټر سره باندې یو ټیم جوړ کړو۔ دې ټیم کې موږ تک ودو ټول ملګرو پولیسو محضرانو نه امداد واغشتو۔ په دې کې موږ ملزم ته رسائی اصلي کړه، ملزم سریر ول ابراهیم گرفتار کړو او د هغه د قبضې نه هغه سرقه شوی سامان رقم هغه ټول برآمد شو ستاسو د مخې پروت دی۔ دغ کسې په ټوله ضلعه کې د منشیاتو خلاف کرک ډاون شروع دی۔ په دې کرک ډاون کې منګا پرون ګل رحمان ول د سید رحمان سکنه یوسف خان تالا مشهور آیس پروش دی، د د قبضې نه 115 ګرام آیس برآمد کړ او نعمت الله اور په ماتو چې د چرس او حاصلو کار کی په دې ګرکارانو کوونو یو ځای بل ځای ټکی کې د دو متعلق انفارمیشن واغستو تاګو دو نه بعد دې گرفتار شد د قبضې نه 2000 ګرام چست چې دا معلومات مخکې پرتی دي او دې خپل جرم اعتراف کړی دی۔